قسم په بالله د طالب مولا سپکواله کول دا به عینه د پیغمبر سپکواله دی. ځکه نبی اسلام فرمایي ک تاسو کې څوک دا غواړي چې ما سره د لاس ملو کی وي زما د امت یو عالم سره لاس ملو که دا داسې دی لکه ما سره دي چې لاس ملو کړی. او کوشش وکړي چې هر یو کس خپل یو بچی دوه دوه بچي علم ته کینوئ قرآن ته کینوئ. قسم په بالله دا به هم په دنیا کې هم په کار راځي او آخرت کې حشر کې به هم انشاءالله دا تاسو په کار راځي. طالب العلم څومره مقام لري څومره شرف لري دوستانو دا ویډیو وګورئ چې تاسو د طالب العلمانو مقام مرتبه شرف معلوم شي. نبی کریم علیه السلام فرمایي من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل الله رواه مشکات. نبی علیه السلام فرمایي څوک چې اوزی په طلب د علم کې بس دا په لاره د خدای کې شو. طالب د علم چې څوک علم طلب کوي هغه چې په ځمکه قدم ایږدي دوستانو نبی علیه السلام فرمایي وي دوی ته فرشتې وزرې خورئ فرشتې ورته وزرې خورئ. د طالب العلمانو ډیر غټ مقام ډیر غټ شرف دی. خو افسوس صد افسوس نن سبا د مدرسې طالب او مولا عالم ته خلک ډیر پسپکه ګوري او بل د قدر په نظر خو پرېږده پرېږده چې الټه داسې تورونه داسې داغونه داسې تهمتونه په دې طالبانو په دې طالب العلمانو خلک لګی دا بعضې عوام رونه چې هغه زه تاسو ته په خولې باندې ویلم نه شم. دوستانو ګوره د شریعت مسله واورئ چې طالب ته الله څومره غټ مقام ورکړی. طالب العلم چې کله په یو مقبرې باندې روان وي او هغه مقبرې والا ټول په عذاب کې گرفتار وي دغه طالب العلم چې په مقبرې تیر شي هغه مقبرې نه الله رب العزت ټول عذاب پورته کوي. د طالب دومره غټ مقام فرشتې ورته وزرې خورئ. او څوک چې په طلب د علم کې وفات شي دا شهید دی شهید. نو طالب العلمانو سره ډیر محبتونه کوئ مرستې امدادونه ورسره کوئ. قسم په خدای د دین اشاعت والا د دین ستنې د دین محکموالي والا نن سبا دا طالب العلمان دي دا علما دي دا طلبا دي. خو ګوره هغه علما هغه طلبا چې صحیح دین صحیح نشریات صحیح عقیده اهل سنت والجماعت خلکو ته بیانوي نن سبا خو هر یو کس ملا دی هر یو کس تقریر کوي خو نه د خلکو په پستو خبرو دوکه نه شئ د خلکو په یو څو ورځو په خوږوالي دوکه نه شئ بلکې د خلکو اصلیت ته ګورئ چې دوی اصلیت دوی فراغت د دوی سرچینه څوک دی بیا د خلکو بیان نه اورئ. ځکه تاسو عوام چې څوک یو دوه خبرې خوږې وکړي تاسو ټول ورپسې چې مونږ چا ومنو. بعضې دوستان مونږ ته وایي مونږ د چا ومنو تاسو هم رانه لار ورکه کړئ نور مولیان هم ورکه کړئ. نه دوستانو تاسو دا هغه ملا ومنئ کم ملا چې تاسو ته د پلار نیکه عقیده بیانوي دا به ملیانو منئ که نه. که ته وایي چې زما پلار نیکه په صحیح عقیده نه و نو نعوذ بالله ولې چې هغه صحیح نه و نو بیا خو ته هم صحیح نه یې ته پیدا شوې د هغوی نه یې چې هغوی بېدینه وو مشرکان وو بدعتیان وو نو نعوذ بالله هغوی خو بیا نکاح هم نه دی شوي نو چې نکاح نه یې شوي بیا خو ته حلالي هم نه شوې. نه دوستانو زمون پلاران زمون نیکون الحمدلله ټول په اسلام کې دي او مونږ ټول به هغوی پسې روان یو دین اسلام مسله کې. ځکه دا دین اسلام اوس نه دی راغلی دا مونږ ته څوارلس سوه کاله مخکې امام الانبیا د دنیا ته راوړی دی او مونږ تاسو به څوارلس سوه کاله مخکې چې کوم دین و هغې اتباع به کوو. نن سبا چې کوم خلک راوتي دي او د طالبانو د مولیانو سپکاوی کوي دې خلکو ته زه دا وایم په خپل ایمان وډار شئ. قسم په بالله د طالب مولا سپکوالی کول دا بې عینه د پیغمبر سپکوالی دی. ځکه نبی اسلام فرمایي که تاسو کې څوک دا غواړي چې ما سره دې لاس ملو کی وي زما د امت یو عالم سره لاس ملو که دا داسې دی لکه ما سره دې چې لاس ملو کړی. نو دوستانو دا ویډیو شیر کړئ د ثواب په نیت چې تاسو د طالب العلمانو مقام ملو حاصل شي چې طالب ته الله څومره غټ مقام شرف ورکړی. او کوشش وکړئ چې هر یو کس خپل یو بچی دوه دوه بچي علم ته کینوئ قرآن ته کینوئ. قسم په بالله دا به هم په دنیا کې هم په کار راځي او آخرت کې حشر کې به هم انشاءالله دا تاسو په کار راځي.